اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټس نن زموږ ټاپک چې دی هغه د آیډیل ګیس ایکویشن یا د آیډیل ګیس ایکویشن ته بل نوم هم وایي چې هغه جنرل ګیس ایکویشن. نو که تاسو ته په پیپر کې رالی آیډیل ګیس ایکویشن یا جنرل ګیس ایکویشن نو مطلب یو دی. صحیح ده. اوس د دې د آیډیل ګیس خو بخیر موږ وروسته هم ډیفینیشن کوو، دلته هم لږ انټروډکشن یې د ځان سره نوټ کړئ. صحیح ده سټوډنټس. دلته ما لیکلي دي چې an ideal gas is a gas. دا هغه ګیس دی that behaves exactly as outlined by assumptions of kinetic molecular theory. د دې نه مخکې سټوډنټس موږ د kinetic molecular theory مباره کې چې کوم ټوټل assumption دی ټول موږ ویلو. بیا مې تاسو ته دا هم ویلي چې باید کې زموږ سره دوه assumption دي او ما تاسو ته هم کلیر کړو چې دا ځان سره لکه نوٹ کړئ، سټار کړئ یا هایلایټ کړئ. ټیک شو. نو دغه ایزمپشن چې دی هغه زموږ سره په کینیټیک مالیکولر تیوري کې وروسته به انشاءالله موږ ته راځي په وانډروال ایکویشن کې چې دا دوه ایزمپشن چې دي دا غلط دي. ټیک شو. خو هغه ګیس چې هغه زموږ سره کینیټیک مالیکولر تیوري او چې کوم ګیسز لاګانې پالو کوي لکه مطلب بوایل لا، چارلس لا، یوګاډو لا، دا ټولې لاګانې او کینیټیک مالیکولر تیوري فالو کوي. نو دې ګیس ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ آیډیل ګیس وایو. ټیک شو. او چې کوم ګیس یې نه فالو کوي نو هغې ته موږ څه وایو؟ ریل ګیس. انشاءالله پر روان لیکچر کې به دا موږ کمپلیټلی ښه پوره په ډیټیل سره ډسکس کوو. خو اینی هاو دا هم یاد ولرئ چې کوم د کینیټیک مالیکولر تیوري چې کوم ټول ایزمپشن فالو کوي نو دا هم څه شی دا هم دې ته هم موږ آیډیل ګیس وایو. اوس د دې دپاره لکه د آیډیل ګیس ایکویشن جنرل موږ یو انټروډکشن یا ډیفینیشن داسې کولی شو چې د ایکویشن دیټ ریلیټس چې هغه موږ سره کمباین کوي. څه شی کمباین کوي؟ پریشر کمباین کوي. دا به انشاءالله موږ اوس کلیر کړو. ټیک شو. بل څه کمباین کوي؟ والیوم وی کمباین کوي. نمبر اف مولز دپاره ان یاد وساته اسمال ان دا کمباین کوي. او ټمپریچر چې دی ټمپریچر ټي دا ټول څیزونه زموږ سره کمباین کوي. په کمباین حالت کې دا ریلیټ کوي زموږ سره. نو دې ایکویشن ته څه وایي؟ دې ته وایي آیډیل ګیس یا جنرل ګیس ایکویشن. بیا د دې ډیرایویشن چې دی ټیک شو. نو دا موږ داسې ویلی شو چې هغه ایکویشن د ټایپ اف ایکویشن which is derived by the combination of all three gas laws. چې زموږ سره کوم laws دي لکه دا ما لیکم دی چې it is derived by combining all the gas laws. لکه 3 gas laws دي. یو زموږ سره بوایل لا ده، بل زموږ سره چارلس لا ده او یو زموږ سره څه شی دی؟ ایوګاډرو لا ده. او دا په دې پریویس لیکچر کې ښه په ډیټیل سره موږ څه کړي دي دا موږ ایکسپلین کړي دي. اوس دا یو لا چې دا موږ د دې ایکویشن راوباسو تاسو به ولولئ چې اکارډینګ ټو بوایل لا. زه د دې نه ځان سره سټوډنټس سکرین شاټ واخلئ. زه دا یو سیس چې دی څه کوم لکه بوایل لا کوم بیا چارلس لا د دې ټول ریلیټ زه دا کوم. ټیک شو. د دې ځان سره سکرین شاټ واخلئ سټوډنټس. ښه راځو څه شی کوو سټوډنټس. اولنی به تاسو ولیکئ چې اکارډینګ ټو بوایل لا. اول به څه ولیکئ؟ تاسو به ولیکئ چې اکارډینګ ټو بوایل لا. ټیک شو. زه دا ډیوایډ کوم. تاسو به ولیکئ چې اکارډینګ ټو بوایل لا. ټیک شو. Boyle's law. Boyle law موږ ته پته ده که نه چې volume of given mass of a gas is inversely proportional to pressure. دا موږ ښه بالکل کلیر کړې ده په دې پریویس لیکچر کې چې کله ته پریشر سیوا کوي نو والیوم به څه کېږي؟ کمیږي، خو ټمپریچر به کانسټنټ وي. اینی هاو دا زموږ سره پروپورشنیټي ساین دی. دې ته وایي ریلیشن نمبر 1. دې ته څه وایي؟ ریلیشن نمبر 1. ټیک ده سټوډنټس. بیا زه لیکم چې اکارډینګ ټو چارلس لا. اکارډینګ ټو چارلس لا د چارلس لا مطابق موږ ته څه وایي چې والیوم دا والیوم به بالکل تاسو کوشش وکړئ چې دا ټول لیفټ طرف ته والئ. صحیح سټوډنټس. ګس طرف ته والئ. والیوم اف ا ګیس از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ټمپریچر. دا شو زما سره ریلیشن نمبر 2. ټیک شو. بیا زه لیکم اکارډینګ ټو ایوګاډرو لا. اکارډینګ ټو Avogadro's law. The Avogadro's law مطابق ذکر کړی شم چې volume is directly proportional to n mean number of mole. This is relation number 3. دا څه شو؟ relation number 3. دلته ځکه کوم سټوډنټس چې combine all the above 3 relation یا لیکم چې combine all 3 relation. دا چې کوم relation دی دا تعلق چې دی دا څه کوي؟ دا combine کوي. زه به سټوډنټس والیوم یو واخلم. ټیک ده که نه؟ دا به څه واخلم؟ دا به ما تاسو ویلي چې دا ټول لیفټ طرف ته واخلئ چې تاسو ته سیز بیا صحیح اساني. که یو پیر ته تاسو یو په یو ایکویشن کې لیفټ طرف ته واخلو بل طرف ته رایټ واخلو
بیا به سټوډنټس تاسو ته مشکلاتي مسلې وي تاسو ته. نو لیفت طرف ته ما په دې وجه باندې راغستو چې دا به زه یو اخلم. صحیح ده که نه؟ نو والیوم از ډایرکټلی پروپورشنل ټو دا ټول ریلیشن مطلب 1 اوور پی. ټیک شو؟ که په سمال بریکټ کې بند وای که ضربونه ورکوئ. ټیک شو؟ یا زه په سمال بریکټ کې هم بندوم او ضرب ولا هم ورکوم چې تاسو نور هم کلیر شئ. n to t mean temperature او بیا زموږ سره دی n mean number of moles. دا زما سره چې دی تاسو دې ته یو بل ریلیشن هم ویلی شئ که 4 نمبر ریلیشن ورته ورکوئ ته که نه ورکوئ څه مسله نه راځي. دا زما سره مطلب د دې درې وړ ګیس لاګانو سره لی کمباین ریلیشن رالی زما سره. اوس لکه دې مطلب دا دغه ته لرې کوم ښه وي لکه دا زموږ سره نامینیټر دی نو دا ټمپریچر په نامینیټر کې دی او نمبر اف مول هم په څه کې دی سټوډنټس په نامینیټر کې دی ځکه دې لاندې څه دی 1 1 دی. نو نامینیټر به نامینیټر سره ضرب وخوري او ډي نامینیټر به د ډي نامینیټر سره. نو پورته به زما سره راشي که تاسو ان ټي لیکئ یا ټي ان لیکئ ستاسو مرضي ده ټي ان ډیوایډډ بای پي ډیوایډډ بای پي. ټیک شو؟ اوس چونکې دا پروپورشنیټي ساین دی دا الفا ساین چې دی زما سره دا زه دې ته ریلیشن وایي. دا ریلیشن چې زه کله په ایکویشن باندې بدلوم لکه دا ریلیشن زه بدلوم په څه باندې په ایکویشن باندې. ټیک شو؟ زه به دلته کانسټنټ وګڼو کانسټنټ دلته زما سره دی آر دی سره دی آر لکه داسې ولیکئ آر ټي ان ډیوایډډ بای پي او دا تاسو که پرس که ارینج کوئ نو داسې هم لیکلی شئ چې وي از ایکول ټو ان آر ټي ډیوایډډ بای پي. دې زی پورې سټوډنټ ځان سره نوټ کړئ. اوس په تاسو وایي چې باید بلکې دا ایکویشن زه دلته دوباره بیا لیکم ښه دې نه سکرین شاټ والے سټوډنټس. اوس زه دا چې کوم زموږ سره دغه دی دا زه دوباره لیکم چې یاره وي زما سره دی وي از ایکول ټو nRT divided by P. ټیک شو؟ د دې وی د لاندې سره بچیا 1 دی. تاسو ولیکئ چې بای کراس ملټیپلیکیشن دا به د سره ضرب وخوري او دا به د سره ضرب وخوري. چې کوم سیس تاسو لکه دا کول غواړئ که نه مول غواړئ لکه پی وي دې خوا راولئ یا چې کوم سیس تاسو مرضي ده زه ولیکم چې پی وي پی د سره ضرب وخورو از ایکول ټو nRT nRT. صحیح ده؟ دا زما سره چې کوم equation راغلی PV is equal to nRT. This equation is known as what? General gas equation یا دې ته څه ویلی شي ideal gas equation. دا سټوډنټ د ځان سره نوټ کوي په دې باندې نومیریکل د بلا شي تاسو ته که ایم سی کیوز دی نومیریکل دی که چاهے انډیکیټ ټایپ کوېشن دی دا تاسو ته دی نه تاسو ته سوال راتلی شي. اوس ګورئ مونږ چې کوم اس ټي پي مطابق مونږ ویلی دی که نه چې په سټینډرډ ټمپریچر اینډ پریشر مونږ همیشه چې کوم ان دی دا مونږ رسالو 1 مول اخلو څه اخلو 1 مول اخلو. تاسو لیکلی شئ چې پی وي از ایکول ټو د ان ویلو سره لا 1 راله 1 آر ټي 1 آر ټي. نو پی وي برابر شو پی وي از ایکول ټو آر ټي پی وي از ایکول ټو آر ټي. ټیک شو؟ اوس د دې نه زه د آر راوباسم دا کانسټنټ راوباسم دې خوا داسې زه رانوم. صحیح ده سټوډنټس؟ زه سره راوباسم سټوډنټس آر راوباسم دا ایکویشن پورته لیکم دلته ښه ما لیکلی دی چې پی وي از ایکول ټو آر ټي یا داسې هم لیکلی شم آر ټي از ایکول ټو پی وي. ما تاسو ته وختي هم خبر وکړه که نه چې کله تاسو یو څیز راوباسئ نو هغه کوشش کوئ لیفټ طرف ته راړئ نو تاسو به څیز څه کېږي اسانېږي. زه آر راوباسم نو دا هم په آر ډیوایډ کړم دا ایکویشن په آر باندې او خو هم په څه ډیوایډ کړم ساري آر راوباسم نو په ټي وی ډیوایډ کړم به څه شي په ټي باندې نو ټي ټي به څه شي سټوډنټس کټ شي نو زه لیکلی شم چې آر از ایکول ټو پی دا ټي ټي کټ شو ټي دلته راغلی صحیح ده پی وی ډیوایډ بای ټي دا زموږ سره راغلی پی وی ډیوایډ بای ټي. اوس زه لیکم دې لپاره سټوډنټس یو لیکم انیشل سټیټ او بل لیکم څه شی فاینل سټیټ. نو په انیشل سټیټ کې به زموږ سره د آر ویلو ونی او په فاینل سټیټ کې به د آر ویلو څه سټوډنټس 2. ټیک شو؟ اوس دلته کې زه دا جنرالایز فارم ته اړوم که نه لکه د آر ون ویلو زه لیکم په انیشل سټیټ دی چې آر ون دی زما سره نو آر ون لیکلی شم چې دا برابر دی زموږ سره د پی ون وی ون ډیوایډ بای ټي 1 او آر ټو چې دی ټیک شو آر ټو برابر شو د پی ټو وی ټو ډیوایډ بای ټي 2. اوس د دې ایکویشن مطابق چې موږ ویلو که نه چې زموږ سره دا کانسټنټ دی او اولنی سټیټ به د دویم سټیټ صحیح برابر وي نو په دې کې دې ایکویشن کې ویلو فوټ کوي زه لیکلی شم چې پی ون وی ون بای ټي 1 از ایکول ټو پی ټو وی ټو ډیوایډ بای ټي 2. تاسو دې ته لیکلی شئ
چې this is the generalized form. دا سره generalized form of ideal gas equation. دا زموږ سره ټوټل باسو سټوډنټس په څه باندې په ideal gas یا general gas equation باندې ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې چې دی زموږ سره ویلو اف آر برابر واسو په اس ټي پی باندې هم امپارټنٹ کوېشن دی بورډ کې تم سوال راتلی شو داسې نور هم راتلی شي ام سی کیوز او ان شاء الله چې کوم اس آی یونټ ته د شي د آر دا به خیر سره په نیکسٹ لیکچر کې مونږه راوباسو سټوډنټس مونږ ته راکړئ اجازه ټول خوشاله او کامیاب اوسئ د الله په امان.